ये सलमान खान खोती रेडी में जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। वाणा बस मेरमंदे मगा है जबरदस्त। خرده خوخ شو ډیر زبردست خرده یاره زمانه دې مارګری نه خده ها اوس واره یادار کړی یا نه دار کړی ها چپ کړه اچھا او تناوله استاد دا مخ کې چوک لیدل دا مخ کې چوک ا ا